مړه نو زه پکې یریږم که نه نو شمشتی به مې وخوري مړه نو شمشتی تا څه وایي څنګه چاته څه نه وایي هېڅ هم چاته نه وایي مړه ځکه خو ته څه ویم که نه چې زه نه ورټاکم مړه شمشتی پکې خلکه خوري دروغ وایي مړه ته د دی پخلې باندې اعتبار کوې دا ماشومان دي خطه پکې سنټې واړه خو تور تور جورن دي پکې که نه نو ورې که ښه زه لکه خټه ورولم اول خټه ورولم ښه سبا انا خوښه راو خجه الا د خیره زه پکې ځان له چیرولم یو کوټه سازوم ښه سیکل نه پکې برانډه سازومه بوتله هلکه دودي ګوله ما خو ناشنا شي جوړ کړو ا بټې والا بمبو نی آکاشي مې جوړ کړو خلکه چې پکې خختي آکاشي آکاشي هلې هوښیار ښه اومې اورې که ښه دلته پکې برجې م لګوم که نه چې برجې ورکړي نو هغه ابادي بیا مضبوط وي زه پکې ځان له کچن سازومه چرګوټیو پکې پخوم نه یار او الله د خیره زما کور خو تیار شو خو دا بنیادونه ډیر کمزوري دي که نه نور نه سازوم بس دي را به غورځېږي د ګله خبره واوره کور خو م تیار کړو خو دروازه پکې نشته نو په کوم طرف به ورته ورځو او که نه ریشه او که نه ریشه مونږ وله جذبه الو ښه ته وله جذب والا او زه وله شکر وړم پېش وي چې لږې نور هم غټ کړم ای ویم زمونږ دا ښه ښکلی کور دی او دستا دا بدرنګ دي بدرنګ نصیب کی ښه دا وګوره ما پکې بره چت هم ساس کړی دی بره په پاریو به داسې ورتم دا ګاډر دې خو م ډېر مضبوط ورکړی دی او د خیره ب تکړه شه ښه زه که شکر وړم تا دې تازاوې ریانه شکر غونډه وشه چې دنه ښکلی ښکلی کور ځان له ساس کړو ښه ما دا کور خاطم خښته نه دی او دا هغه دا خښته دی ورګه ورانو مې والا او هغه چتې پکې وي چې مونږ والا جز والو ته جز ته ورګه چې دا ګوډ اوبو ته د ټینګې دی خو نه انا دا ولې همکار مې کو مړه خښته دی او بدرنګ دی خو زما هغه خښته نه اوسه تا ولې زما کور نه ارکړ تا ته کور خو نه زما کور نه ارکړ مکوه ورور ته ولې انا بخلك ولا خطا واچوا يا مزه يا وادي ما او تعال ضوي ها بخلك ولا خطا واچوا انا ما زم زم
دو کسان دی چې بلا کې ټول درېږي د بوت څخه په اړه جوړ کړه ای های خدای پاکا هغه غوی را پرانستې شوې دي او ما غا توتی ګلم کو نشته چوې تړي دا ولې توتی ګره بچي دا ولې دا ته ته بوزو کا دا ولې ریانا اوه یا مال مزی و مال مزه دست کور بچی او دیه بوبو تو میشته غلطا دشگو نم دانه کور ساز کرد وقی بندی رد دست یو پر روزی آه دشگو کور ایزا نوار کلی دی ویم تو رگه دتا برا لوز زوی ما هر وقت تانس وی روی بور کلا بادا بور کلا بادا بور کلا لقلو خیرم خبر اکو ما آلتا بنا دی آلتا با بسی زان زان نبا متشه نتیتانوی که پلار تی خا و اوی والو خا ها ما با تیاده به دیه والی دی نوارو حالا راپاسه چه ورش ورده؟ از بیبی والی با پبلیم والی با خلار تولا گیله کوده خوارو پا خبره نپیگل رازه رازه شبا داور نو دو نشو چه داخل که کورون اروانه سر وار پسی بودی داولی ماشوم دی ویم پا اوبو را اروار کرده خب اوبو دو بو اگر تین کرده وار پسی بودی پیسه دا سر کم دیوی داجی خالی ما داولیو که دیوال کوا دا گورا ویتو بیالی ماتون گواره نو ولی را لیماتی همه ماتون گواره اوز باشا جکل مکبه تو ما پیگه سنگه دا کوروان کرده داولی خیر شد سچل شوی سچل نشوی زده ماما مادازی پا اوبو که دا شکورا کور دا سازو سازو او دا پیرا دا سیو برا واچی را طولی را دوڑی وڑی کو ها ها پو بو که دا شکو نسازو آو آو دا شکو نمی سازو والا منگو خود بیخی گنگس کرو یارا ما بیچه سنگ دی او کور وانو لیا آسه وال که داجی حلق لاول معلوماتو کی مات نمید چای وال دا معلوماتو کا نه نه خیر دی بیا برا دا که کورونا نروانی دا ولی وری روانی لکا داجی آسه بیتای پا ما او برا چولی تا دوارا می وخل خوی کسان نمانی پو آسه بیسا سوک پچا او بنا چی یا دقلی کی نبا چی آسه بیسا سوک پچا او بنا چی چی دا ما شمان دیرال پا والو والو کور تراو لگل نبا جامو تا گورا دا گورا توی لم دیگری مالا نه نه خوره او داده دو را چی توی لم دید دا گورا بیا پا گلان بلی او ما ما از بیل پیک خا چی ما بندی دا نمان رسی نا وقتی کنا او سا اولای میگم پا کنده که دیرا بندشه گیرا چی جامی را نسخا کی او بیا زلان میگم او بیا را نسخا کی انداجی نما سلو بینه کنی ولی ولی تو زمان زولی ولی تام بری تراغلی او زمان بری تراغلی تو دا اتی امره خا آسه قرد شیم پارامی چرگوٹی ما خاص پارامی چرگوٹی تو خو پارامی اوخی تو گرو دا پلار نمگا نما خبر آورا تا فوق دا پلار نوگا نما دولستیم کالا عمر دی لاشتا دیکار بیم نجوری بی بی راش کنا دو دی خو جوڑو سو شو خا او کنا اوز یه سوزنی نی دکرما نمی اوز نی دی شبی خود اما خبر تا خواستی ماما دی خود رگا تا خواستنو دی بایدو دیگه مالا ولی دیل دیگه سر میدی کنگیری دی زودم دی خود را کوتی دل تو دری دیگه ما دا ولی زمان دیگه دیگه نه نه دیگه نه در اکلی سچل دبانی شو خبر تا خواه که اگده دا سچل دی کنا چه تاسو پی دو کسانوی او دی در بانی یوازی و دیم تاسو و خما دا سی و نکلل چه گیله می در اوڑا ها آجی ما هم بزوانا گیله وردو ها ولی تا گیله راسه با گیله در آجی چی چی سا پا دیوالو درکم و تا بانی رو تانکم بیم پاکم پاکستانی پاکم بگورا یو پاوان داره سنگا بپی رو دانگی ولی تاسو چه مال گیلی در اغلی مولی ما در بانی دیوال در رو دانگل تراشه ماما تراشه تاسو اگر تو درگی داجی بی که خواه ره اخوازا ماما کنا زغتا تو شیطانی نکوم کنا سر از وی چیزی که آگول میلی ردیزی کنا علی دی سرا او چرگان نا پتی او چرگان او یا واسا ولی تا اخلاقانی دی مو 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 شیطان دی شیطان شیطان دی ولی اگه سور چرگوٹی نو را پتی نا اگه پسر مانی چی سور بابولی اگه که امتی سو مانی اگه شیری شیری کرا پرکنی ما سارا مگر ماما حالا
داجی اوس پور به ما پس میران تل چې سیروزو لگاوا خوځه به پټې دما اپ دې وجه چې دی لو پران سمې دا شکر خوان دا غشتو اوس دما نوم لګم او درې وځي سیروزا لګوما خارشاوی کنا داجی بالکل ریشاوی ما و موال دې پسرو خو چې دا خبره دې وکړه سیروزې دا نو زما اپ میکړې ما داجی دا ما او ما هاراګه بیا که خیر اته انشاء الله نه نه نو تو خو صرف نوم لیکلو لازم کنا حاجه کول وی نوم لا ملاوي خداجی فزا زا زفره دې ملشا دا وګوره صدا پوندو پورې قمقلې یا خدای پاکا تو ولا پویا ورکی راتیش چم چقورا مې دا وګوره دا ګوته به خیر خړ ډکو خا او خو زمبار ما ته خیال کو ګوري سنمن غره نه په ولاړې استیخه مزه ها چې دې پیز نه شو مړه چپړ دې نه چوله طلاقه ما چلس خانه او پچ ته یوړې زدا ایان هم کنا چې سار او ما هم دې پټی ترازو او دې وګوله او بم ورکو د خیر سره هر قسم خیال ساتو خوږي چې کم دي کنا ته یقین نه کوي چې دا ولي یاره پچ ته یو خدای غوزم خیرانم چې وګي دا ولي ودنه کوي هم زما په خیال کې پدې وګو باندې د شپې یا خنځیر دی او یا چې کم دي مېدو دی خو کدی د لما گی کنا نو خو دې سره ستایږي پس په مونږ ورندو ما ما تم دا څه کاری سس په اړم شي ودی ها وو راز راز مخ کیزو راز سکو مخ کیزو راز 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 یا دا خیر وو دې په کې خیر وو مړه خار د باندې بس کلهږي چې کمیس نه چی پیختینځه یې خبره مو دا څه کاری کنه دا ګوتونه بس زمیدار ما ماته ګوره مړه دوان ورزو راز زمیدار ما دا خرمی خوبونه کوي هي دا ګوتې بڑا کو راز راز انا قوتيني وقوتيني شوف انا انا ما ماتش كيف انت انا تاو انا خاطر انا انا تاو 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 خاطر خاطر انا دي وقت تو غور ما شاء الله ما شاء الله تو غور بدي وقت غسل وقت دي يوم تاك تاو غو لا سلا سبا تاو دي شي لا سلا سلا يوم سلام ماما غلا نو تخته ماما بيدا اخو ما شوم دي خوته بچرته دي ماما دا وګي مواله ما زموه بابا لوکا ته ما ته دی وای کنه چې دا پټې ستا د پلادي او کوستا د نکدي چې دا ته پکې لګي او پوره ډړې وګي دی شو کوله ماما سونه غټ غټ وګي پکې کتلې دی ماما زمين ګره غریب دا کنه دې بیره له پیسې نه راګي دې نه ځان نه نه کو خا وګي دې پی خو پونیا تو بس ها چې پکې کچرا شو کوجي دې هم دې صدا چل کو کنه چې دې له بدای صدا ورکو زمي وي چې پدې کنده کې ولې سو غټې ور کوم نه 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 ماما نه ګره دا ونه ځینې اونې پسې ځوان ماما دا وګي مال کړو لې بده مز ولا دا شون مکوا شون مکوا غون وګي دې راځه مات کړې دي ما ته پته و چې پدې باندې سوق جنا ولا ګیا دي اے ماما بس وګي مې ور کړ ما پرې نه خبر نه پرې سمشه هم دا چې کو کنه چې نه ولې او فوکه غټې و کو او نه اونې پسې ځوان دو د مچو کوټه کې بندو او پرسو یې پی